سی خلق میں اولی دو چھے ماخام پمال باندی سل تنر و جماعتی سل سل دل اللہ دا سو رو جو عجر ورکو دا ایک سو ایک رو جو عجر او منگ یو پا یو روان یو میاشم تیر شو گیار رو جیم یو پا یو لاری نور نیت او کئی چھے دا نن نفخوا بمی رو جا یو پا یو نزی کا خیر کم از کم ودری تنو کرا برو جماعتی لے گم چی اللہ ما خام د سلور و پینزو رو جو عجر راکی تیسی بکو کنا ایش ادوارو جیحانو سردار فرمائی ومن سقا سا ایمن چاچی پا یو رو جدار بندی ما خام او با اس کولی در رو جماعتی پٹیل کی دا عجر ببیان نہیں چاچی پا یو رو جدار او با اس کولی دا عجر نئی خبری ہے لا اختر پورس بت دوڑای خوری نوی کپڑے بدی وستی خلق پ مبارکی لرا روان تب پتگی باندی او با اس کے اللہ با اجر در کی خدا اجر بنے دا نن چکم دے ومن سقا سا ایمن چاچی پ یو رو جدار بندی او با اس کے ولی درو جماعتی پٹے یو گٹ او با سقا اللہ من حوزی شربتن لا یزمع حتا یدخل الجنہ نبی علیہ السلام فرمائی اللہ با پی زمان دا حوز نا یو گھٹ اسکے تپا روجہ دارو با اسکے اللہ با پتا بندی زمان دا حوز نا یو گھٹ او با اسکے پا میدان محشر کی او لا یزمع حتی یدخل الجنہ اگا گھٹ چی چا اسکو اگے پوری بنت کی گی چی دا سو پوری دے جنت دا نہیں دا بیا بطن دا نہیں بیا بطن دا نہیں خواد دا یو رو جدار بندی یو گھٹ پو بس کول خبل رو جماعتی لگ را لن کئی لگی کم کئی لگی سادہ کئی او دا گاونڈی رو جماعتی خکئی خبل مختصر کئی زن سر پکے گاونڈی شریک کئی خبل رو جماعتی مختصر کئو اگا کنڈو تو لے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسم رو جماعتے کو کجوری بوی اوبوی او مال کو کجوری اوبو او مال مختصر رو جماعتے نا دا دعا دا قبل دو ٹیمی نا غمونگ نا شربتونو کی او پکوڑو سموسو کے لارشی دری قسم شربت حضرت تپروتی یو گوڑ دا یو نکی بل دا بل نکی او دا خدای بندہ رو جماعتی وائی مال لگی کجوری روڑی او دوا او برانے لگی روڑی خواہتا رہا تھا کہ دے بس زی پلا زیزان لدعا غوالما ندری و کسان دعا اللہ چری نرد کی یو السائم عند فطری چکل رو جدار ما خام در رو جماعتی پٹے کی دعا ما نا اپل زی ما تا یو سور اسی پاتی دی چی اللہ بی دعا قبلی یا بدا اختر روزی ما خام بزو دعا غوالا با خدا و دا بنی دا با دا اللہ دا طرف نا نی چیزی قبلو ما نن دا اللہ دا طرف نا اعلان دے چی روجہ دار دعا غوالا زی قبلو روجہ ماتی مختصر کو خوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روجہ ماتی تناس بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ورسرم ناستو دا مومنانو مور دا مومنانو مور تا مومنان امور ورسرهم پرو جماعتی کی ناس دوا بھئی او روٹائی پرتو دا زیتون تیل پی لگی دلیو پر روٹائی با زیتون تیل پی لگی دلیو بی اگا دا مومنان امور بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی اٹو دا مومنان امور دا مور خان اگا بی بی دا چی نبی علیہ السلام ورطا فرمائی بی بی عائشی جبریل امین راغلے دی تی نوینی و فتا بندی سلام بی بی عائشی زمان سلام ہوا ہے اگا بی بی دا چی امام الانبیاء ورطوئی بی بی عائشی تا چی ما سر یو کم بلکی نو پا ما دا اسمان دا وحی نازی بی گی چی تا ما سر یو کم بلکی ام جبریل امین وحی رو گی تا دمر مبارک بی اگا نبی علیہ السلام توئی دا اللہ حبیبا چی دی دوڑای سر سالن وی نو دی رخبوا چی دی دوڑای سر سالن وی نو دی رخبوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی بی بی عائشی چی پا دوڑای دا زیتون تیل لگی دلی دینا بیا سالن تا ضرورت تے بس چی دا زیتون تیل پشتا سالن تا ضرورت پشتا دسی مختصر رو جماعتی با امام الانبیاء کو اول بی کجورا خوڑلا چی کجورا بنا ونو بیا بی پا عبور رو جماعتا ونو
نو اول کوشش کوي چې روزه په کجوره ماته وای ښا کجوري د کرشته کنه د روزي نه پسو دا کجوري مور کوي ښا کجوره کور کې ساتي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې کم کور کې کجوري اگې کې بلوګ نه راځي چې کم کور کې سرکۍ اگې کې وسالن نه ختميږي او چې کم کور کې ماشومانې اگې کې برکت تو کجورا ساتای لوگ بنا رازی ماشومان چکور کی انو برکت تی خواہ ماشومان دکورا مو رکے ماشوم برکت تی او کجورا لوگ او رکی او سرکچی بیا بسالن نختمی گی نبی علیہ السلام فرمائی بہترین سالن چی دے اغا سرکت نو کجورا آسیم کور کے ساتای امام الانبیاء بروجہ پا کجورا باندے ماتا ہو نخبل روجماتی مختصر کو د نور و خلقو پکر پکیو روجہ کی د قرآن کریم تلاوت دیر کرو قرآن پکی دیر لولای خواہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائلوی درے خبر میڈیری خوخی یو خوشبوی دا میڈیر خوخان اتر اتر دویم خبل بی بی نکاکڑی بی بی دارات دیر محبوب دا او دریم زما دستر کو یخوالے پمان سکے دا دری سیزا میڈی رکھو خوشبوئی نکاکڑی بی بی او مونس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ خورتے زما دری خبری ری رکھو رکمی ریتا تا قتل او پتا مال لگول او چی زما لور بی بی عائشہ ستا پر نکاکی دا بس تا دیر مزرہ کئی چی تا تا گورا ما پتا مال لگو ما او چرایات مشی چې زما لور د امام الانبیاء په نکاح عثمان رضی الله تعالی عنہ ته زما درې خبرې ډېرې خوښې وي کمی کمی درې خبرې وي وګول ډوډۍ ورکول او بربند له کپڑے ورکول او د قران کریم تلاوت وګول ډوډۍ بربند له کپڑے او د قران کریم تلاوت علما وايي دا عثماني صفات پروجه کې پزان کې پیدا کړ دا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ صفات ځان کې پیدا کړي وګول ډوډۍ ورکوي بربند له کپڑے ورکوي او چې مکمل اوی کې د قران تلاوت بس قران لولای تلاوت کوا کوا چې پاسې د جمعات د وزي یره پلان کې وګي دی اغي کر رو جماعت دی ګم پلان کې ما سبحانو کپڑے نشته بربند دی اغي کر کپڑے دی ځوانان اون خلای پروجہ کی پدی دری صفات باندې عمل ہوئی تا دیر مزر کی شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن سخاوتم سیوا شوی دی روجہ کی کنا سلام ملګرو د مزید داسې بیاناتو د لپاره زموږ روح الله سټوډیو چینل ضرور سبسکرایب کړئ ان شاء الله په دې به تاسو ته داسې بیانات ملاوي کی